ټول می شه درن ولې دونکوار کله یې په خێرا غلې مرونکا خبرونه تا ا ج پروونه مریدلې وای کله چې یو ځا څنګه د څه یو ټوک نست وای و والا و نن د چوم بنده ځکه مې ویلې نن سره د افغانستان پیوړی ژورنالستان خمرګری خلک والان د ادب ستوري هغه کسان دي چې ا اې دوی د کتابونو لبرکاته دوی د لیکنی لبرکاته مارانګې ډیر کسان دي چې کول شيخ خپل د یغه د ورځې 4 د ورځې خبرې اترې دوی لبرکاته نور هم تنظیمی کی نورم کیږي هر ورځ سره ا ځوبې د ورکل روي و هم چون آ... آشناستې و سره رفیول راهان سپ د امام یعقوب هم کار سره د څو ډور تکرغلس تنه نشي ډیر مننه خو سلامت نو مخکله دي چې موږ تاسو خبرونه شروع کوو زموږه همکار را تواله د خبرونه پروډوسر و خدای دې خیر پک ما راز خیر ته وکړ په خدای ما څومره وخت هم د دوستۍ شه ها زو په پلوګم رحم سره سنا پګنده دمره سلامونه تاسو ته او د مرمه خام ټول له دونو کوته اله من دې ماشی تاسو ټول برات خي او د صحت پجامه کې بس سنبالي ریحان صاحب هوځلې ډېر په خاطر جنم هغه وخت کې چې بونګه ادب ته ځماله مخنه و چې ریحان صاحب شعری ماته کې په د فیسبوک د لارینه او ډېر مغوختل چې ریحان صاحب ځلینګین او ګرم بندر سره وکړه د دې د خبرو نه د دې د ناس ته ولاړینه ډېر زه متاثر شوم عمغه چې ادب برخه ته دراداخل شوم ادبیت په ونځي ته راغلو سره مسلکی شول د دې سره څنګه یو ځای یو دفتر کې سره وظیفه شولا او په کول کې خبرو کوي په یو ادارې کې دوه سره پاتې شو نو تقریبا پنځه کال ریسی چې ماودې دې ملګرتیا کوي ملګرتیا سره په لړې کې نګداد خچې نږدې شي چې نږدې شي سره مولې د پاول وارچماو کتنلو قابو پنځه کال کې شي ماوس سره ولې ده ریحان څه جان او څه کې ته وایي نو د امکار څخه باغه توصیف کې ومکته وایي ریحان څه تګنه مخ کیږي چې تاسو ښایړئ ته تا دوی ادب نړې تم خکړي دا ته خ... لمړی خو تاسو ته سلام ټول قدر منو لیدونکو تاسو د کامري تر شاه زموږ درنو همکارانو ته سلامونه نیکه خيله خيله د چې ټول به اه... جوړ ورو وسي ادب برخه زما ډیر وخت کیږي زما د مکتب د دورانه چې په لسم صنف کې ومه ته مونج ما را وښنه یو ټاپه چې مونږ په مونږ زمونږ په ماحول کې ډېر رواج تا هر چاته وایو ډېرای واخ په د غصیب مجلسو کې د غیرت لا پاره ما هغه ټاپه چې که په ما یوان کې شهید نشوي خدای ګولاله بیا ننګې ته د ساتینه د دې ټپی تشریز مونږ استاد خدای دې کور ودان لري ډېره یو خاصه تشریح ماتو کړل په ټول سیم کې خو ما ډېر خوان تر واښتو زما ذوق امدا شو چې زمبا دغه سيو څول لیکم تر ګره یو ډیره لوی داستان یو لوی کیسه په یو ټاپ کې ځای په ځای شوهیده د وستا سره د مشورو نه دغه سره په بار بار کې ناستو دغه نه پښتنې کول زمونځوقه علاقه په خټو ادبیاتو او د ادب د برخې سره پيدا شوه جمعغه پر یو لسم سین په دولسم سین کې ما شير ولیک خو زه غه تشير دا سहीर تر نشمه ل چې زه دوهم چاغه په حتمن دي خلکو خو خېدا هغه اصول د ادبیا تع چې دی یا د شیر چې دی په خې د برابرو بلکې نه بو برابر دا خنه ورستاس ما تخپل زاوق درته وانه چې ما د کانکور په اسمله کې په ختو ادبیا انتخاب کړل ز په ختو ادبیا ته لړم په ختو ادبیا ته چلاړم بیا ته ماتو پښتو ادبیا تر او پیژندل شو چې چې شهیدی لکڅنګ چې ما په مکتب کې ویلی و د غینه پڑھیل وړه ساته باندې ماته تشریحول الټماته په لیکوالي باندې وغه کیدل الټماته په شعرایي باندې وغه کیدل الټ ز ډیر لوی لوی بهیرونو سره آشنا شولم لمشران او استادانو سره د نام مشران او شعرایي بل دنیا, دنیا ماته په ادباتو کې پيدا شوه هغه چوي چې ادباتو علم پای نه لري زکه په ادباتو کې روزمره نیوي سره پیدا کیږي ز مونږه مینه منداس لیوانی مینه د چلاتروسه په کله کې مونږه پایندی مونږه لا پم دی لا ټکی وچ پیدا کېنا زموږه کړې رېحان څپاینده نه سلطه لا مو هي څمن دي کېړي ځکه ولست او زمونږ هوا زمونږ سیمه لار ډیر څه ضرورت لري مونږ چې سکیړي یا ما چې سکیړي داز ډیر کم بولم یعنی په هیڅ می حساب کې ما هي څمن دي کېړي زمونګه د پښتو انداز برخه د لیکوالۍ په برخه کې د نثر په برخه کې ډېر کم بوتل لري چې لا تر <تصفح> اوسه پورې ډیري استادانو ور باندې کار کړی د زمونګه هیلمندیم داد چي دوی کار ورته وکړي خو لا تر اوسه پورې دبر کارو مرتن د شوي خو مشران استادان ځوانان موعسلين لاګیا دي کارکوي ماج سوبرا کارکړه ده یو څو کتابو می چاپ کړي دي او څو شاعري می کړي او څو لیکوالي می کړي څنګه چې چاپ شوي دا څنګه دا چاپ شوي دا بوم چاپ شي د لیدونکو د ولوس د خلکو پر پختو ادب او ادبياتو مینو لاست به ورسې کې دوی به وګوري او دغه ځواد زنشم کوله چې ما به خکړي کبه باد کړي ځکاغه قزاوت د ولوس پلاس پلاس کتاب هغه به د قزاوت عم که سه په فکر کوي چې ټو کال با ته پوری ټو کال نور به د لړۍ ونيسي چې موږ و شو کولای د ادبیا ته د پښتو د ادبیا ته د گرکی خمو واتولرو دا بالکل کاوسنی وخت موږ ګورو ډیر نیو نیو ځوانان په شاعري لاس پوره کړي دي شیرون علي کې داسې شیرون علي کې چې هغه د تیر شاعرانو به تر هم دي اغه خپل هغه احساسات لري مینا کوم ورتوي او په ډيري اغه خوشاله سره ویل شي موسني زوانانو پرمختګ په شیر کې کړه دي یعنی شیر ته د شیر دلاري نشته ادب ته پرمختګ ورکړه دي شیرونه لیک کې غیر د نظم برخه نه کده نثر برخه ته مرشه هم په نثر برخه کې کولای وره نو ان شاء الله تا خو دوه درې کال دی ویلې نو زمچکا په میاج دوه میاشت کې د ښاڼې ځوانان شيرونه ولې کې په نصر برخه کې کارو کې نو ډېر ځر پرمختګ وکول بالکل زنیغه د جرنالیزم لاړ خو د ادبيات لاړ خو زنی تخنیکی پختنیغه واپس تر شو خو څه گو اوص دا دا په داسه شخصي بندر ته دوام ورکړو ا د سکارو کوم د پلد پرډایس په میولان کوم اوکي <تصفح> ا تاسو ځوانانو په اوسور نو باکنه خجاست پرو نیمه واځوالو پرډایز د میوولو ټوټو سره وبښ پړتابیس خات د پرډایز په سکولو سره تازګي او خوخې تر لاسکې پرډایز ستاسو د صحت زمنده خو یو شرط لري د دې شرط داده چې هڅه وکړي چې یخ هیڅ وکړي هرکل چې د یخ شي کنه ماین سه وغادي سي لیکد او بود سي وغو غن پیرا شي کنه بله بله د دې خلاصي کې یوبسر را وړه بالکل کی یو دمو بم واخلو زه به خپل میلمانه په پرړای چسباندی مناسب زه څنګه د واتس اپ میره سره په اوسه یو ولسم نه نه ویدیو 515 پته دا کولای شي چې یا ونه کې و راځي سلیری سات مونته واځ یو میسج را واستوي مونږ تاسو په دغه خدمات کیو ورته قرار د دمه پولوري دمو وګورو یو ته اعلاناتي به راګوزم